السلام علیکم د آغاز روز خبرونه ته خراغ لاس ولسی جرګه پریکړه کړې چې د ولسمشر لومړی مرستیال د ملي امنیت شورا سلاکار د کورونې چارو او دفاع وزارتونو او ملي امنیت لوی ریاست چار سنبالي د شنبې ورځې ناستې ته حاضر شي. د ولسي جرګې ځینې غړي د خلکو په وړاندې ترهګریز بریدونه په ځانګړې توګه پر کابل پونتون او کوثر ښوونیز مرکز وروستي بریدونه د حکومت د بې‌پامیو او امنیتي تړون د ناکامۍ پایله بولي. دوی ټینګار کوي د ولسمشر لومړی مرستیال چې د کابل د امنیې قمانداني د چار سنبالي په توګه مسؤلیت یې اخیستی باید د خلکو د وینو په وړاندې ځواب ورکړي. هېواد کې ترهګریزو بریدونو په ځانګړې توګه په کابل پوهنتون وروستي برید د ولسي جرګې د غړو غوسه پارولې ده. دوی وایي د امنیتي مسؤلینو د کمزورتیا له کبله هره ورځ خلک په وینو کې لمبول کېږي. تو اگر رئیس شورای امنیت هستی، اگر میخوایی که به نفع وطن کار بکنی، عکسای فیسبوکی خود کم کن. آقای صالح گفت که ما تصفیه کوچه به کوچه را انجام دادیم، همه چیز در کنترل ماست. چه شد آقای صالح که یه قد جوانای ما کشته شد؟ و از آخر بیا کلمه که ضعف استخباراتی داریم. رئیس جمهور را بخواین در داخل تالار و معاون اولش را بخواین که تو چند نفر اختطافگر را گرفتی، چند نفر دوز را گرفتی، چند نفر آدم کش را گرفتی، چند نفر چی کار کردی که تو قماندان کابل شدی؟ دمی چند وقت یک ماه 25 روز میشه که قماندان شار شده، معاونیت اول ایلا کرده. مشکلاتی که در افغانستان ایجاد کرده آقای مویب است، او را بخواین صلاحیت رئیس عمومی را سلب کرده، صلاحیت وزیر داخله را سلب کرده، صلاحیت وزارت دفاع را سلب کرده. په همدې حال کې ولسي جرګه وایي د قانون له مخې حتی ولسمشر په ځانګړو مواردو کې مکلف دی چې د ځواب ویلو لپاره ولسي جرګې ته ورشي او لومړي مرستیال یې سرغړونه کړې چې امنیتي واکونه یې په غاړه اخیستي او باید د وینو تویدنو په تړاو ځواب وایي. او دا بست د ولسي جرګې په عمومي ناسته کې رایګیری ته وسپارل شو. جلسه فوقالعاده روز شنبه به ضوابط فوق جناب معاون صاحب اول، مشاور شورای امنیت، وزیر دفاع، وزیر داخله و رئیس عمومی امنیت رای موافق دارن کارت سبز، مخالف کارت سرخ. بلاخره ولسی جرګې د رایو په غوڅ اکثریت او اتو ردو رایو پریکړه وکړه چې د ولسمشر د لومړي مرستیال او د ملي امنیت شورا د سلاکار په ګډون د امنیتي او دفاعي ادارو مسؤلین د وروستیو ترهګریزو بریدونو په تړاو د ځواب ویلو لپاره ولسی جرګې ته ورشي. هاو د ولسي جرګې غړي په داسې حال کې په غوسه دی چې د هېواد په یو شمېر ولایتونو کې هم جګړو زور اخیستی دی. کندهار، هلمند، اوزګان او زابل هم هغه ولایتونه دي چې په دې وروستیو کې طالبانو خپلو بریدونو ته پکې زور ورکړی دی او د افغان ځواکونو پر وړاندې جنګیږي. خو له هلمند وروسته کندهار کې هم امنیتي وضعیت کړکیچن شوی دی او دغلته په ارغنداب ولسوالۍ هم بریدونه زیات شوي دي. یو شمېر نورو ولسوالۍ کې هم همدغه وضعیت روان دی. زمونږ خبریال بریالی رحیمی د دغه ولایتونو د امنیتي وضعیت په تړاو تاسو ته تفصیلي معلومات درکوي چې همدا اوس موږ سره د سکایپ په کرخه دی. رحیمي صاحب، ډېره زیاته مننه چې بلنه دې ومنله. له هلمند وروسته قندهار کې هم امنیتي وضعیت خراب شوی دی. راځه پیل د قندهار نه کوو چې څه وضعیت دی په قندهار کې د جګړو. سلام تاسو او درنو لیدونکو ته، هیله ده چې ښه ورځ مو راپیل کړي. لکه څنګه چې تاسې یادونه وکړله، د کندهار په ځینو ولسوالیو کې ارغنداب، پنجوایی، ژړۍ، میوند هغه ولسوالۍ دي چې په تیرو دوو اونیو کې د تودو جګړو شاهدې وې. په تیرو دریو ورځو کې د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ امنیتي وضعیت نسبتا د تیرې اونۍ په پرتله باندې ښه سوی دی. یو جګړه پکښې څه کمزوره سوې ده، خو پنجوایی کې بیا جګړې زور اخیستی دی. د تیرو دوه ورځو راهیسې د کندهار د پنجوایی ولسوالۍ په ډیرو برخو باندې جګړه روانه وه چې دوه شپې وړاندې بیا د کندهار د دې پنجوایی ولسوالۍ په مرکز باندې هم جګړه روانه وه چې تیره ورځ هلته د کندهار والی او د دفاع وزارت لوی درستیز جنرال محمد یاسین زیان ته تللي وو د امنیه قمندان سره، او هلته یې امنیتي حالت وارزوه. او هغه جګړه چې هلته روانه وه د هغه دپاره یې نوي سرتیري او نوي تجهیزات هلته ویوړل تر څو هغه جګړه مهار کړي.
خو بیا هم هلته جګړه روانه ده تر اوسه پورې. هره ورځ هلته د امنیتي پوستو سقوط، هره ورځ هلته د امنیتي شاتګ، امنیتي ځواکونو شاتګ د دې لامل شوی دی چې وسلوال طالبان ډېرې سیمې په خپله ولکه کې راولي. همدا اوس هم د پنجبایي ولسوالۍ مهم کلي چې دواب او مشانو تلکانو زنګاباد په نامه دي، دغه ډېرې پراخه سیمې دي، دا د وسلوالو طالبانو لاسته لوېدلې دي او هلته توده جګړه روانه ده. په هلمند کې خو چې کله جګړه پیل شوه نو هلته تازه دمه ځواکونه ورسېدل او دغه جګړه کابو شوله. قندهار ته تاسو چې ویلې د افغان ځواکونو شاتګ کړی دی، لامل یې په څه کې دی؟ د سرتیرو کمښت دی، اړتیا ده چې نور ځواکونه هلته واستول شي، او که نه دا کوم تاکتیکي شاتګ دی؟ په تیرو وختونو کې داسې و چې امنیتي سرتیر به په کومې پوسته کې میشت و، هلته به چې وسلوالو طالبانو په ډېر تعداد وسلوالو طالبانو بلته برید پرې وکړ، هغه امنیتي سرتیرو ته به مرګ ژوبله واوښتله او هغه سیمه به بیا هم د امنیتي ځواکونو د لاسه ووتله. خو اوس مسؤلین وایي چې په کومه سیمه کې د وسلوالو طالبانو فشار زیات سي، بریدونه یې زیات سي، او دوی په دې باندې پوه سي چې هلته امنیتي سرتیرو ته مرګ ژوبله اوړي، د امنیتي سرتیرو د خوندیتوب دپاره یې دا تکتیکي شاتګ کړی دی. په ځینو سیمو کې غواړي چې امنیتي سرتیرو ته مرګ ژوبله هم وانه وړي، او په هغه سیمه کې چې همیشه په داسې ځایونو کې بریدونه ترسره کېږي چې هلته د استوګنې کورونه دي، عام خلک هلته اوسېږي، د دې په خاطر باندې چې هلته عامو خلکو ته هم مرګ ژوبله وانه وړي نو بیا تکتیکي شاتګ کوي. که په ټوله کې وګورو د تیرو میاشتو په جګړه کې چې کوم کسان یا ملکي کسان وژل شوي، یا هم امنیتي سرتیري وژل شوي دي، او اوسنۍ جګړه چې د کندهار، ارغنداب، پنجوایي او میوند ولسوالۍ کې ترسره کېږي، امنیتي سرتیرو ته هم دومره مرګ ژوبله نه ده اوښتې لکه په تیرو میاشتو کې چې ورته اوښتله، ځکه دوی تکتیکي شاتګ کړی دی په ډېری سیمو کې، او ملکی کسان تم د پخوا په څیر باندې دومره زیاته مرګ ژوبله د مخامخ جګړې په واسطه نه ده اوښتې. په دغه سیمو کې تلفات هم اوښتې دي، که امنیتي ځواکونو ته دي او یا هم ملکي خلکو ته دي، هغه د ځمکني ماینونو له امله چې په لویو لارو باندې ښخ شوي دي د هغه څه ورته اوښتې دي. اوس طالبان هم او حکومت هم په ډېریو سیمو کې د خپلو بریاوو ادعاوې کوي، خو لا جګړه روانه ده. د کله چې لکله نه چې جنرال رازق ترور شو، لاغه وروسته امنیتی وضعیت په کندهار کې دومره ښه نه دی. خو په دې وروستۍ کې وضعیت دغسې دی چې جګړو زور پکې اخیستی دی، اما جنایي جرمونه په ښار کې زیات شوي دي. خلک هم اندېښنه لري په دې تړاو باندې، څومره د دغه خلکو اندېښنې پر ځای باندې دي؟ د خلکو اندېښنه ځکه پر ځای ده چې دغه وروستۍ جګړې چې ارغنداب ډېره نږدې ولسوالۍ ده، د 15 کیلومتره په اوږدو کې د ښار سره پرته ده، د کندهار ښار سره، او دغه ولسوالۍ کې چې کله جګړه وي د دې ډزو غږونه په ښار کې اورېدل کېږي. د دې تر څنګ د ښار په یو شمېر نورو سیمو کې تروریستي بریدونه، غلاوې، وسلوالې غلاوې او همدغسې نور جنایي جرمونه ترسره کېږي چې دې خلک اندېښمن کړي دي، ځکه وضعیت ورځ تر بلې مخ په خرابېدو دی. د تیر کال په پرتله باندې که سږ کال وګورو، امنیتي وضعیت دومره منفي تغییر کړی دی چې خلک بیخي د حکومت پر کړنو باندې بې باوره شوي دي، د امنیتي ځواکونو په کړنو بې باوره شوي دي. هغه سیمې چې په تیرو 15 کلونو کې د امنیتي ځواکونو په ولکه کې وي، اولته ښه امن و لکه پنجوایي ولسوالۍ یا د ولایسو، هلته اوس خلک د شپې آرام خوب نه لري او خپلې سیمې پرېښې دي، په سلګونو کورنۍ د خپلو سیمو نه بې ځایه شوي دي. دا خپله د دې څرګندوي کوي چې خلک پر حکومت باندې بې باوره سي او د امنیتي ځواکونو پر کړنو باندې باور ونه لري. دا د جنرال رازق د مرګ پورې فکر نه کوم چې تړاو دی ولري، ځکه چې اوسنۍ اداره هم په پوره تشکیل باندې وایي چې کولی سي د داسې لویو بریدونو مخه ونیسي. خو یوه ستونزه دا ده چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې تړون چې کله لاسلیک شوی دی او بیا بین الافغاني خبرې شروع شوي، دغه فشارونه زیات شوي دي. اوس خلک دا اندېښنه لري چې د سولې د رسمي خبرو په پیلېدو سره چې هغه د اجنډا وروسته به پیلېږي، که چیرې وضعیت دغه ډول وي، دا سوله به پایله ورنه کړي او منفي خواته به ولاړه شي. خلک رحیمي صاحب، کندهار چې د هلمند په ګاونډ کې دی، حتما وسلوال مخالفین به د هلمند څخه کندهار ته ځي، زابل ته به ځي. ستاسو معلومات څه دي چې
کله نه چې امنیتی ځواکونو په هلمند کې هغه عملیات ترسره کړل، فکر کوئ چې هغه طالبان به بیرته کندهار ته راوختي او هلته به یې خپله جګړه پیل کړي؟ ستاسو معلومات څه دي په دې تړاو باندې؟ موږ خبر اعلان یو اکثریت وخت د سیمې د خلکو سره په تماس کې، د سیمې د مشرانو سره په تماس کې، د دې ترڅنګ د دولت ادعا هم راخلو او د طالب ادعا هم راخلو، ټولې خواوې راخلو د نشر دپاره یې ورکوو. قضاوت به خلک کوي، ځکه په سیمه کې خلک اوسیږي، هغوی به قضاوت کوي چې کومه برخه کوم څوک رښتیا حقیقت همداسې دي، ځکه حکومت هره ورځ وسله والو طالبانو ته په سلګونو د مرګ ژوبلې خبرونه وړاندې کوي چې سلګونه کسان یې وژلي دي. همداشان وسله وال طالبان هم حکومتي ځواکونو ته د مرګ ژوبلې د اړولو ادعاوې کوي، خو قضاوت به ولس کوي چې کومه برخه کومه ډله رښتیا وایي. راځو دې ته چې وسله وال طالبان تعداد څومره دی او څنګه د هلمند د جګړې نه راوروسته د کندهار په کندهار کې جګړه پیل شول. د دې هلمند د جګړې سره مهاله په ارغنداب ولسوالۍ کې جګړه، او د دې سره مهاله د اروزګان په دهراودو کې زاب ولسوالۍ کې جګړه روانه ده، په پنجوایي کې جګړه روانه ده، په د هلمند په نادالي او ناوې ولسوالۍ کې جګړه روانه ده، په لسم امنیتي حوزه، څلورم امنیتي حوزه سقوط سوله. دا داسې نه وو چې د هلمند جګړه پای ته ورسېدله او په کندهار کې جګړه پیل سوله، د کندهار جګړه پای ته ورسېدله، په اروزګان کې جګړه پیل سوله. هممهاله ولسوالیو کې په ټولو ولایتونو کې جګړه روانه ده. دفاع وزارت په خپلو خبر پاڼو کې هره ورځ لیکي چې رحیمي صاحب پوښتنه ځکه داسې مطرح شوه چې لکه څنګه چې امنیتي ځواکونه یو بل ته د مرستې په خاطر باندې ورځي، خو معلومداره خبر ده دې نه څوک سترګې پټولی نشي چې طالبان به هم دا چې د خپلو جنګیالیو مرستې دپاره یو ولایت نه بل ولایت ته ځي، یو ولسوالۍ نه بلې ولسوالۍ ته ځي، په دې کې د شک هیڅ ځای نشته دی دقیق؟ اوس خبره دا ده چې کله موږ د مدني فعالینو سره وینو، هغوی یوه اندېښنه لري، هغه 15,000 تنه زندانیان چې د امریکا سره د طالبانو د سولې د تړون په موافقه کې منل سوي او چې خوشي سوي دي، هغه 15,000 کسان که چیرې یو یو بل ملاتړی ولري دا 15,000 نور کسان کیږي، که هغه یو یو بل ملاتړی نور ولري دا 15,000 کسان کیږي. د دوی فکر کوي، مدني فعالین فکر کوي چې دا هغه 15,000 کسان هغه پلویان اوس راغلي دي، ځکه د طالبانو د پلیکو کې د خلکو شمیر زیات شوی دی او د دوی د کسانو شمیر زیات شوی دی، چې مهاله کولی شي د هېواد په شلو ولایتونو کې جګړه هم وکړي او ځینې سیمې هم ونیسي او هغه سیمې هم وساتي. دا خپله د دې څرګندوی کوي چې د وسلوال طالبانو شمیر زیات شوی دی په دې وروستیو کې، ځکه په ټولو ولایتونو کې تهاجمي بریدونه پیل کړي دي او په دې تهاجمي بریدونو کې ډېرې سیمې هم د دوی په لاس ورغلي دي. همدغه تېره شپه راپورونه دي چې د اروزګان د هراود ولسوالۍ سقوط کړی دی، یوازې امنیه قمندانۍ او ولسوالۍ یې پاتې ده. دغه د اروزګان په وضعیت باندې بیا هم یو څو پوښتنې شته دی، خو راځو دویم چې هلمند ولایت دی، هلته چې کله جګړې پیل شوې ډېرې خلک بې کوره شلو، خلک له خپلو کورونو بې ځایه شو، وضعیت یې اوس څه ډول دی؟ بېرته خلک ستانه شوي دي خپلو کورونو ته که نه وضعیت هماغه پخوا په څېر باندې دی؟ په هلمند کې وضعیت د پخوا په څېر هم نه دی او بالکل سم سوی هم نه دی. حالت جګړه ایز دی، په سیمه کې ماینونه دي، امنیتي ځواکونه د ماینونو د ایستلو او شنډولو په کارونو باندې بوخت دي. ځینې سیمې چې وسلوال طالبانو لومړۍ کرښې جوړې کړې وې د جګړې، هغه سیمې اوس بېرته امنیتي ځواکونو نیولي، لکه د نادالي او د مرجې ولسوالۍ دورایي سیمه ورته وایي، په دې سیمه کې اوس امنیتي ځواکونه شته خو فعالیت ځکه نسي کولی، په هغه سیمه کې تر اوسه پورې امن نه دی. هلته اوس هم د امنیتي ځواکونو پر پوستو باندې چې نوي جوړې سوي دي بریدونه ترسره کېږي. همداشان د باباجي سیمه چې څلورم امنیتي حوزه ده، هغه په بشپړ ډول باندې د وسلوالو طالبانو په ولکه کې، دلته طالبان میشت شول او امنیتي ځواکونه یې تر اوسه پورې په وړاندې باندې
کم عملیات نه دي تر سره کړی او نه هم څه ورغلی دي. خو دفاع وزارت خبر پانه خبري چې د څلرم امنیتي او ځای په بشپړ ډول نیول د متاسفانه چې دا خبر پانه هیڅ حقیقت نه لري او په هغه سیمه کې تر اوسه پورې هم طالبان میشت دي او هغه سیمه د طالبانو په ولکه کې ده. د دې ترڅنګ د نادالي ولسوالۍ لاره د دوه ورځو لپاره خلاصه شوې او اوس بیا تړل شوې ده. هلته امنیتي سرتېري تر اوسه پورې هم خوراکي توکي نه لري. خو د وسلوالو طالبانو جګړه د پخوا په څیر باندې شدت نه لري کمه شوې ده. همداشان د نارسراج په سیمه کې تر اوسه پورې 601 نمبر شهره چې د کندهار سره هلمند وسلۍ هغه لاره تر اوسه پورې بنده ده. د یوې ورځې دپاره د امنیتي ځواکونو کاروان په هغه لاره تېر شوی دی. بیا تر اوسه پورې په هغه لاره باندې هېڅ تګ و راتګ نه نظامي نه ملکي شوی دی. هغه خلک چې د خپلو سیمو نه را بېځای شوي دي تر اوسه پورې سړې شپې تر شنه اسمان لاندې تېروي. یوازې د یوې ګونۍ وړو یا هم د یوې ډبې غوړو مرسته ورسره شوې ده. نور هېڅ داسې بنیادي مرسته نه ده ورسره شوې چې د هغوی دپاره یو داسې ځای پیدا شي یا سرپنا یا هم داسې خیمې ورکړي چې هلته په هغه کې دوی د اوږد ژمی تېر کړي. ځکه که جګړه اوږدېږي دوام کوي نو باید د دوی دپاره امکانات برابر شي. تقریبا 12,000 یا 13,000 کورنیو پورې د خپلو سیمو نه بېځای شوي دي تر اوسه پورې په بد حالت کې ژوند تېروي. بله بله. او په ستاسو دغه معلومات په داسې حال کې دي چې هوا مخ په سړېدو ده، د بېځایه شویو دپاره به دا یو څه ستونزمن کار وي. د اروزګان د هراوت ولسوالۍ په دې وروستیو کې چې هغه ویډیو کلپ چې په رسنیو کې لاس په لاس شو، په ټولنیزو رسنیو کې او په خبرونو کې هم خپور شو، د اروزګان د هراوت ولسوالۍ ولسوال امنیه قومندان د مرستې غوښتنه کوي. تر اوسه پورې دغې ولسوالۍ ته مرستندویه ځواکونه رسېدلي دي؟ که د سیمې د خلکو یا هم مخورو سره هم خبرې کړي، وضعیت بیا څه ډول وي؟ یوه اونۍ وړاندې د سیمې خلک، زرګونه د سیمې خلک راټول شول په د ولسوالۍ په انګړ کې غونډه وکړله. ویې ویل چې حکومت دې دلته تازه دمې سرتېري راولېږي تر څو دغه سیمې ونیسي او دوی بیرته خپلو سیمو ته ستانه شي. که چیرې حکومت نشي کولی دلته امنیتي سرتېري راولېږي د دوی دپاره امن برابر کړي، دوی به د وسلوالو طالبانو نه په خپلو سیمو کې د امن غوښتنه وکړي او د وسلوالو طالبانو ملاتړ به وکړي. دا رپورټ هم نشر شو په ټولو رسنیو کې. متاسفانه نه ولسمشرۍ ماڼۍ، نه هم کورنیو چارو وزارت، نه دفاع وزارت، نه ملي امنیت ریاست، نه هم د امنیت شورا دا خبره په غوږ ونیوله چې تېره شپه وسلوالو طالبانو یو ځل بیا خپل تهاجمي بریدونه په د هراود ولسوالۍ باندې پیل کړي دي، چې د راپورونو د مخې د قومي مشرانو د وینا نه چې تر اوسه پورې هلته هېڅ کومکي سرتېري نه دي رسېدلي. همدا لامل دی چې وسلوال طالبان د امنیه قومندانیو د ولسوالۍ تر ودانۍ پورې راورسېدل. حتی د هراود ولسوالۍ یو بازار دی چې هغه د هراود ولسوالۍ ډېره پر نفوسه ولسوالۍ ده د اروزګان، هغه بازار هم وسلوالو طالبانو نیولی دی. حتی ځینې برخې د ښار بازار سوځېدلی دي او هلته د خلکو مالونه چور شوي دي، هلته د خلکو شتمنۍ چور شوي دي. خو تر اوسه پورې هلته ځواکونه نه دي تللي چې دغه جګړه مهار. هیله ده چې ستاسو معلومات د دفاع وزارت لوی درستیز هم اورېدلي، لکه د ارغنداب په څېر باندې د دهراود ولسوال خبر هم واخلي. تر اوسه پورې له کلابند دی هلته. ریمی صاحب، د دې تر څنګ زابل نه هم د ناامنیو خبرونه راځي، لوی لارې هم تړل شوي دي. د خپله اروزګان ته خو بیا د اروزګان کندهار لویه لار چې ده، د وروستي معلوماتو له مخې تر اوسه پورې ناامنه ده. د دې په اړه تازه معلومات را سره شریک کړئ چې زابل کې څه وضعیت دی؟ د زابل د اروزګان او کندهار لاره مطلق بنده ده، تړلې ده. هغه د تېرې یوې نیمې میاشتې راهیسې د وسلوالو طالبانو له لورې بنده شوې ده او تګ راتګ نه پر کېږي. که چیرې د اروزګان نه څوک وغواړي چې کندهار ښار ته راسي نو یو ځل به هلمند ته ځي، د هلمند نه بیا بېرته راځي کندهار ته. دا یې ډېره اوږده لاره ده چې د خلکو دپاره د 15 ساعتونو لاره اوس 15 ساعتونو ته اوږده. لاره مخامه ده، درست رحیم صاحب؟ لاره مخامه ده بالکل. د دې ترڅنګ تاسو د زابل ولایت یادونه وکړه. زابل هم په تېرو 10 کلونو کې یو له هغو ولایتونو څخه و چې زیاتې ناامنۍ دي په زابل ولایت کې. ځینې ولسوالۍ اوس هم د وسلوالو طالبانو په ولکه کې دي، ځینې ولسوالۍ یوازې مرکزونه د دولت سره دي.
په زابل کې تر اوسه پورې د طالبانو تهاجمي بریدونه نه دي پیل شوي. یوه میاشت وړاندې د شاجوی په ولسوالۍ باندې تهاجمي بریدونه ترسره شول چې هلته هم د ملي اردو یوه قرارګاه وه چې هغه وسلوال طالبانو له منځه ویوړله او ډیری سرتیري هلته ووژل شول. خو په زابل کې په ټوله کې که اوس د دې درې نورو ولایتونو په پرتله باندې که ورته وکتل سي اوس امنیت نسبتا د دې ولایتونو په پرتله باندې ښه دی، لکه کندهار او روزګان او هلمند په دې ولایتونو کې طالبان تهاجمي بریدونه کړي دي، ډله ییز بریدونه کړي دي، د امنیتي ځواکونو پر مرکزونو باندې ځینې سیمې نیولې دي. خو په زابل کې تر اوسه پورې داسې کوم خبر نه لرو. په ورځنۍ کچه باندې هلته راپورونه راځي چې یا کومه پوسته سقوط سوې یا هم د کندهار زابل ترمنځ چې کومه لاره پرته د کابل لویه لاره ده هغه لاره نه هم نه ده. ځینې سیمو کې وسلوال طالبان ولاړ دي، د مسافرو موټر تلاشي کوي، حتی هغه کسان چې د دولت سره همکاري لري هغه د لویې لارې نه کښته کوي، او هغه قطارونه چې په دې لار باندې تیریږي دولتي اکمالات کوي هغه تر برید لاندې راولي. خو په ټوله کې که ووایي په کومې ولسوالۍ باندې تهاجمي بریدونه نه دي ترسره کړي چې هلته کومه سیمه د وسلوال طالبانو لاسته نه وي ورغلې. رحیمي صاحب ډېره زیاته مننه. دا چې د هلمند، کندهار، روزګان او زابل ولایتونو امنیتي وضعیت په تړاو دی د لیدونکو سره تفصیلي معلومات شریک کړو. مننه. د خبرونې دوام ته ښه راغلاست. د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو په اعلان سره به د افغانستان د سولې بهیر څه ډول شي. د ولسمشر دویم مرستیال وایي د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو پایلې به د افغانستان د سولې په بهیر اغیز ولري. په همدې حال کې د پاکستان په چارو کې د افغانستان ځانګړی استازی ټینګار کوي چې افغان حکومت باید د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو تر اعلان وروسته هیواد کې بدلونونو ته تیار وي. افغانستان د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو پایلو ته په تمه دی، خو پوښتنه دلته ده چې که ترامپ یا بایډن ټاکنې وګټي د افغانستان د سولې بهیر به څه ډول شي. افغان حکومت وایي د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو اعلان د افغانستان د سولې په بهیر اغیز لري او ممکن بدلونونه راشي. دولت افغانستان هم به هر حالت باید آماده باشه، اما ورست کیس سناریو که میگن بدترین حالت هم باید پیش بین باشن در قبال سال. تغییر سیاست ها و پالیسی ها در امریکا ممکنه تاثیرات خود بگذاره، ولی یک نکته دیگر هم که باید تاکید کنیم، بین افغانستان و دولت امریکا یک پیوند عمیق سیاسی وجود داره. باور کیږي چې کترم ټاکنی وګټلی د افغانستان د سولې خبرو بهیر به دوام کوي، خو امریکایي ځواکونه به په بشپړ ډول له افغانستان ووزي. د بایدن په بریالیتوب سره به د سولې خبرو بهیر ودرېږي او د امریکایي ځواکونو وړه برخه به له داعش او القاعده سره د مبارزې په خاطر پاتې شي. آقای ترامپ برنده بشن، من فکر میکنم که نگاه عملگرایانه تر به پروسه صلح دارند و امکان داره پروسه صلح زودتر تحقق پیدا کنه، اما به نفع طالبان. در صورتی که دموکرات ها به مسند قدرت بنشینند که جو بایدن هست چیشان نمایندهشان، مسئله صلح افغانستان در چارچوب توافقات چند جانبه ای که ایالات متحده آمریکا با ناتو، با اتحادیه اروپا و با افغانستان داره مورد بررسی قرار خواهد گرفت. خوزینه کارپوهان تینگر که بیچه د امریکا د ټاکنو پایلی باید د افغانستان د سولی بهیر ګډوډ نکړي. منافی شما د سولی افغانستان است که شما کمک کنی که یک دائمی سوله به افغانستان بیه، نه برای جنگ. زیاتره هیله مندی چې که ترامپ یا بایدن ټاکنی وګټلی، امریکا به په سیمه کې د خپلو ستراتیژیکو ګټو ساتلو لپاره افغانستان کې جګړو ته د پای ټکی کیږدي. په دې تړاو باندې نظر او تحلیل هم راخلو. موږ سره په خپرونه کې د افغانستان د سولې کور غړي اغلی نگینا یاری د سکایپ په کرخه باندې میلمانه ده. اغلی یاری ډیره زیاته مننه. ریپورت مو واورېدلو، په ریپورت کې همدغسې یو څه پوښتنه مطرح شوې ده چې امریکا د پایلو د ټاکنو پایلو اعلان سره به د افغانستان د سولې بهیر څه ډول شي. په دې باندې بیا خبرې کوو، خو لومړی راشي د ټرامپ هغه بهرني سیاست ته یو څه کتنه وکړي. د افغانستان په قبال کې ټرامپ ښه وکړه که بد؟ سلام خدمت شما و بیننده های برنامه.
تشکر از اینکه فرصت دادین تا این بس من نظری را داشته باشم. میخوام اشاره کنم به اینکه خانه صلح افغانستان جدا از اینکه انتخابات امریکا جریان داره و جریانات پروسه صلح افغانستان همچنان هست و توقف که صورت گرفته در این قسمت، همه روزه ما قضایای مختلف را از مردم افغانستان از 34 ولایت جمع میکنیم. روز به روز دیده میشه که مردم نسبت به تمام موارد که دو بحث صلح میشه اونا هم امید خدا و همو به حساب چشم دید و اینایی که میداشته باشن نسبت به وضعیت و نسبت به قضایا بیشتر ناامید میشن به پروسه صلح افغانستان. از بعد دیگه دیده میشه که وضعیت جاری افغانستان اگر ما تحلیل کنیم از جریان که رئیس جمهور امریکا بوش بود، بعد از او اوباما و بعد از او ترامپ و فعلا که انتخابات امریکا جریان داره، در کنار از این نیروهای مختلف که در افغانستان حضور دارن، کشورهایی که ابرقدرت هستن و حمایت میکنن از افغانستان، حکومت که افغانستان داره و ادای بزرگ که داره از این که امنیت برقرار میکنه و در همه جریانات اگر تمام شما مطالعه کنیم دو بسته ایجا به وجود میاد. یکی که یایی که جامعه جهانی به ویژه ایالات متحده امریکا واقعا در قبال صلح و امنیت افغانستان آیا صادقانه عمل نمی کنند؟ و بحث دیگه همی است که حکومت دایره که داره او صلاحیت نداره. به دلیل از این که تنها در مقابل گروه داعش و گروه طالب تمام همی قدرتهایی که فعلا در افغانستان حضور دارن اینا خاموشی اختیار می کنند و بالاخره اونا می توانند همون گروهی که هستن بیاین حملات بسیار بزرگ دهشت افغانانه را انجام بدن، به هزاران نفر قتل عام شود، ولایات چی وضعیت هست، در مراکز چی وضعیت هست، بالاخره دوام از این وضعیت تا چه وقت. اگر بیایم روی مسائل امریکا صحبت کنیم و به ویژه در رابطه با مسائل انتخاباتش، دیده میشه که سیاست خارجی امریکا وابسته به انتخاباتش نیست، وابسته به این نیست که چه کسی در ریاست جمهوری امریکا قرار میگیره و در رأس رهبری از اونا قرار میگیره. چون مکتب فکری را که امریکا داره و از قبل تعیین شده هست، فقط افرادی که جاگزین میشه در اینجا اونا از یک صلاحیت محدود برخوردار میباشن. یعنی در قدرت امریکا و در سیاست امریکا رئیس جمهورش همکاره نیست. رئیس جمهور تصمیم گیرنده تمام مسائل نیست. اونجا بسیار قدرت‌های دیگه و کانگرس هست و مسائل بسیار دیگه هست که اونا دخیل هستن در تصمیم گیری های بزرگ و بویژه در سیاست خارجی امریکا. اما خانم یاری در جمهور امریکا میتونه بله. داشته باشه. خانم یاری در جریان چهار سال گذشته خود در جریان چهار سال گذشته دوره آقای ترامپ، امریکا در قبال افغانستان چی کارهایی را انجام داد؟ کارهایی که معاصر به افغانستان بوده یا یکی به زیان افغانستان بوده؟ البته یکی از موارد که خواستن تا پروسه صلح افغانستان موفق شان و در اینجا نماینده ویژه ایالات متحده امریکا آقای زلمه خلیلزاد انتخاب شد، متاسفانه اونا هم چهره بسیار موثر به خاطر پروسه صلح افغانستان نبود. یک بحثی است و بحث دیگه همی است که توافقنامه که اینا به امضا رساندن و ماده های از او که به دور از نظر و دیدگاه مردم افغانستان بود و حتی حکومت افغانستان در جریان نبود، این به ضرر پروسه هم تمام شد. در او زمان همچنان خانه صلح افغانستان بارها تلاش کرد و بارها این موضوع رو شریک ساخت با هر دو طرف، به این که هر آن پروسه یک تصمیمش گرفته میشه به خاطر صلح افغانستان و هر توافقنامه‌ای که صورت میگیره باید به اساس واقعیت‌های خود افغانستان باشه و این توافقنامه میتونه به ضرر هر دو طرف تمام شه، به دلیل از اینکه اگر از مردم افغانستان خواسته هاش در توافقنامه نباشه و تمامش منافع یک طرف در ذکر شه، ما نمیتونه میره به عنوان یک دستاورد بزرگ یادآوریش کنیم. آنچنان که دیده میشه که تا گفتگوها زمانی که امروز به بنبست مواجه شده، یکی از دلایل عمدهش هم همی است که بیشتر مردم افغانستان در پروسه دخیل نبوده، بیشتر نظریات و همو واقعیتایی که به حساب مردم افغانستان به حساب نهادهای مدنی که با ما باید شریک ساخته میشد در پروسه شامل نبود. بله خانم یاری،
که اونا واقعیت‌های افغانستان نادیده میگیرن و میرن دنبال منافع خود، یک طرف قضیه را تنها مطالعه میکنن. خانم یاری، در کنار از اینکه خود امریکا در قبال افغانستان چی کارهای را انجام میده، حکومت افغانستان هم مسئولیت داره تا در سیاست خارجی خود فعال باشه. آیا فعال بوده تا حال؟ در رابطه به حکومت افغانستان البته میتونیم یادآور شویم به این که وضعیت آنچنانه که دیده میشه متاسفانه ما از یک سیاست خارجی بسیار فعال برخوردار نیستیم. ما ناکام هستیم. به دلیل از اینکه ادعای بسیار بزرگی را داریم در قبال سیاست خارجی خود، در قبال از اینکه ما چی مسئولیتهایی را در پروسه صلح افغانستان داریم، اما تا امروز ما نتانستیم یک بسیج از احزاب سیاسی را داشته باشیم، یک صدای واحد به خاطر پروسه صلح افغانستان داشته باشیم. حتی سفرهایی را که سیاسون افغانستان به بیرون از افغانستان می داشته باشند، اینا شما شاید هستین که چقدر پراگنده می باشه. هر کدومش با یک اجندای جداگانه از کشورهای همسایه می آیند و احساس میکنن که اگر ما برم بیشتر با این کشور رابطه شخصی و رابطه جداگانه را بگیرم، شاید ما در قدرت آینده سهم بیشتر را داشته باشم. ما به این حد افراد ناکام و ضعیف هستیم، به این که هیچگاه منافع ملی خود در نظر نمیگیریم و دوباره میاییم منافع چوکی و قدرت و جایگاه خود در نظر میگیریم. از به این معناست که در قبال سیاست خارجی ما نتانستیم مؤثر تمام شویم و دلیل که امروز این هرج و مرج در داخل افغانستان وجود داره، دلیل که امروز دشمن قدر میتونه نفوذ کنه تا این که به یک دانشگاه ما که محل است که تجمع بیشترین نفوذ متعلمین محصلین افغانستان داره اینجا و به همچون پهندون بزرگ ما میاین اینا حمله میکنن و بیشترین تلفات ما میدیم و کورسای ما، به مراکز آموزشی ما، به مساجد ما اینا نفوذ میکنن. پس به این معناست که ما در سیاست خارجی خود آنچنان که باید میدرخشیدیم، آنچنان که باید پلیسی سازی میکردیم نتانستیم کنیم. پس نظر به گفته های شما خانم یاری، نظر به گفته های شما حالا حکومت افغانستان باید منتظر مون به خاطر که در روند صلح تصمیم گیرنده کشور به نام امریکاست، اگر جو بایدن برنده شوه فکر میکنین که در سیاست خارجی امریکا تغییرات به وجود خواهد آمد، یا اینکه جو بایدن چی تصمیم خواهد گرفت درباره روند صلح افغانستان با طالبان؟ موافقتنامه صلح لغو خواهد شد یا اینکه بازنگری میشه؟ چی خواهد شد؟ سلامت باشین. البته ما صحبتهایی را که در چند لحظه قبلم داشتم همی است که هر آن کسی که به حیث رئیس جمهور امریکا بیاید در سیاست خارجی امریکا تأثیرات زیادی نمیآید، چون سیاست خارجی امریکا به دست رئیس جمهورش نیست و رئیس جمهور تنها به او اندازه صلاحیت ها را نداره که بتانه تصمیم بزرگتر را بگیره. به همین دلیل نمیتانه میره مشخصا بگویم که اگر جو بایدن رئیس جمهور امریکا شه و میتانه که پروسه صلح سرعت ببخشه و یا هم توقف بده، چون تنها یکی از موارد بسیار مهم بر از اونا افغانستان هم نیست، اونا اولویت های دیگه هم دارن. اما هر آن کسی که باشه، اگر ترامپ باشه و یا هم جو بایدن باشه، خواست ما از ایالات متحده امریکا به حیث کشوری که بیشتر ادعا داره که حمایت میکنه از افغانستان و لانه های توریست در افغانستان از بین میبره، همی است که صادقانه در قبال پروسه صلح افغانستان عمل کنه و این پروسه قسم پیش بره که بخواست تمام مردم افغانستان باشه و حکومت افغانستان ادعایی را که داره باید مطابق به همو ادعای خود در قبال مردم بله. افغانستان نظر به گفته های شما یک مورد هم میخواییم که یادآوری کنم. از انتخابات رئیس جمهوری امریکا چند روز پیش، یک مدت قبل طالبان هم ابراز نظر کرده بوده، زیادتر علاقه خود به ترامپ نشان داده بوده که باید ترامپ برنده شود.
و نظر به گفته های شما، یعنی وقتی که طالبا علاقمندی خود به برنده شدن ترامپ نشان میده، حتما چیزی در راست که اگر جو بایدن برنده شوه شاید هم در پروسه صلح افغانستان تغییراتی به وجود بیاید. موافق هستین؟ البته زمانی که میایم دو حزب که با هم داره در امریکا و در قبال از سیاست خارجی امریکا را ببینیم و دوباره مکاتب فکری از این دو حزب ما شما مطالعه میکنیم، طبعا توافقنامه‌ای که به امضا رسیده و یا هم صورت گرفته ای است که طالبان شاید بیشتر احساس کنند که نفع ما به این هست که ترامپ باشه و ما با اساس همو توافقنامه پیش بریم و بالاخره یک سهم و یک قدرت بیشتر را در افغانستان داشته باشیم. اما در اینجا زمانی که ما میایم دوباره وضعیت کلی افغانستان مطالعه میکنیم، هیچگاه این توافقنامه را نمیتونیم در همین کوتاه مدت جنبه تطبیقیش اگر ببینیم به نفع مردم افغانستان تمام نشده. ما در اینجا باید بیشتر تمرکز روی ازی داشته باشیم. حالا هر کسی که در سیاست امریکا قرار میگیره، مهم بر ما این است که چقدر میتونه مردم افغانستان به نفعش تمام شود. و تا امروز پروسه قسمی که پیش رفته، طالب هیچ مورد تعهد نداشته، هیچگاه صادقانه عمل نکرده و در کنار از این وقتی که ما شما میبینیم کشورهای منطقه که حضور دارن در افغانستان با این اندازه نیروهای نظامی که حضور داره، با این اندازه ایده‌های بزرگی که از حکومت وجود داره، ما میبینیم که تمام از اینا ناکام هست و هیچ کدام از این به نفع مردم افغانستان نیست و ما رو به یک سال نمیرسانه. در این مقطع زمانی در داخل خود افغانستان نیاز شمرده میشه به اینکه یک تعداد افغانایی که واقعا وطن دوست هستن، وطن پرست هستن و بیشتر مسائل ملی را کار میکنن، اینا یعنی شما در کسانی که در رأس حکومت کنونی هستن فکر نمیکنید که اینا وطن پرست نباشه؟ کسایی که هستن تا امروز ما شما تجربه‌ای را که داشتیم همی است، اکثرا ادعای وطن پرستی را دارن، اکثرا ادعای ملی را دارن، اما در عمل چیز دیگه دیده میشه. در عمل دیده میشه که اونا اولویت برشون منفعتش خودشان هست و بعدن چوکی و مقام و کش و فش و این مسائل هست. اگر حس وطن پرستی واقعا وجود می داشته اینا، با این وضعیت جاری که وجود داشت هیچ کس حاضر به این نشد که حتی استعفای خود را پیش کنه، حتی مذرت بخواد به این که واقعا ما خطای ما بود، غلطی از ما بود. باز هم همون یک چند مامور پایین رتبه را مجبور ساختن به این گونه استعفا بدن و اونا بالاخره به سارنوالی منفی شدن. چگونه سیاست را شما دارین در قبال نظامیتان که فقط همیشه تغییر و تبدیل در همون چند چهره بیای کنه در حد عامر حوزه یا در حد یک مامور هستن که فقط وظایف خود باید انجام بدن، اما در سطح بزرگتر ما شما شاید ازی هستیم که هیچ تغییر نمیاید. فقط اگر تغییر میاید یک نفر ازیاد که به دیگه چوکی تبدیل میشه، بس خلاص، ازی بالاتر ما شما شاید تغییر بزرگ نیستیم. به همین دلیل مردم روز به روز بیباور میشه و افغانستان در این مقطعی که با این اندازه نیروها و با این اندازه ادعاهای بزرگ وجود داره یک تغییر بزرگ. خب خانم یاری، بله خانم یاری، رای حل همین است که استعفا بده. در شرایط کنونی که جنگ ها شدت یافته، شما در 27 و 26 ولایت افغانستان جنگ جریان داره به شدت، اگر رای حل استعفا باشه پس بدیل چیست؟ در اینجا تنها رای حل استعفای چند نفر نیست. میخواییم یک واقعیت بیان کنیم که امروز قضایایی که از 34 ولایت افغانستان به خانه سال افغانستان میرسه، تنها کاش که مشکل جنگ باشه. اگر جنگ باشه واقعا دفاع قسم باشه که ما سرباز خود از دست میتیم، به او یک قیمت وجود داره نیستی رقم. ولایات که تحت تسلط طالب قرار میگیره، جنگایی که شدت گرفته میشه و بالاخره مردم افغانستان قیمت شک میپردازن، چقدر مردم ملکی خود ما هر روز از دست میتیم، ای پاتک اندازی ها و جاهایی را که طالب ها هر روز شب و روز گرفته میرن، قیمت را که از گمرکات از مسائل دیگه و فقر که امروز وجود داره در بدل از این جنگ و در بدل از این کشتار و خونریزی و بالاخره در شهرها، حتی در داخل دفتر، در داخل پوهنتون‌ها هیچ کس آرام نیست و هر کس انتظار رسیده میکشه. شما همی صفحات فیسبوک اگر متوجه شدن چقدر جوانان و امیدانه برخورد میکنن،
عکس ها و تصاویری را که مندازن که بالاخره امروز نوبت ماست فردا، تمام از این برمیگرده به ای که ما نتانستیم یک اداره درست را داشتیم. یک بحث دیگه ای است که متاسفانه پارلمان افغانستان به حیث یک نهاد بسیار بزرگ که میتونه همیشه از مورد بازپرس و بازخواست خود قرار بده وزرا و اینا را، یک تعداد از اینا با تاسف که رای های خود میفروشن و امروز متاسفانه وجدان بیدار وجود نداره. اینا وجدان خود فروختن در قبال از اینکه بیاین به جای از اینکه یک وزیر محکوم کنن اونا را بازپرس قرار بدن، با اونا معامله میکنن، پول میگیرن و بالاخره رای خود میفروشن. این باعث تک بارها شنیده شده از زبان ده ها وکیل دیگه و این ادعای است که بارها از طریق رسانه ها نشر شده. ما چطور میتونیم در همچی یک ساختاری که با پارلمان امید داشته باشه مردم، پارلمان این خیانت در قبال مردم خود و یک قدر وجدانشان مرده باشه به این که هیچگاهی نتانن صادقانه عمل کنن در قبال ازی؟ تنها رای حل استعفای چند نفر نیست. ما نیاز داریم که همچی یک انقلاب فکریش جدی صورت بگیره و در کنار ازی باید بیدارانه عمل شوه و بالاخره جدا از منفعت خودشان باید منافع ملی را اولویت خود قرار بدن. درست. با گفته شما که پارلمان پول میگیره، در حالی که پارلمان آقای معاون اول رئیس جمهور آقای امرالله صالح، رئیس امنیت ملی، وزرای داخله و دفاع را به پارلمان خواسته تا جواب ده در موارد اخیری که در کشور صورت گرفته، موارد نامنی ها و حمله بر پنتون کابل. زمانی که پارلمان پول میگیره، حکومت مسئولیت پذیر نیسته، پس تامین امنیت شهروندان افغانستان و تحکیم وضعیت سیاسی افغانستان به دوش کی خواهد بود؟ ما شما شاید از این هستیم که همچون حمله که در پوهنتون کابل صورت گرفت، در گذشته تکرار از این در پوهنتون امریکایی شده بود و همون زمان هم پارلمان افغانستان ادعا داشت که ما وزرا را به خاطر بازپرس و بازجویی می‌خواهیم. اما اون زمان هم شاهد بودیم که هیچ تغییر بنیادی نیامد. زمانی که ما از طریق رسانه ها و از طریق نهادهای معتبر دیگه میشنویم که پارلمان افغانستان در قبال از اینکه یک وزیر در جایش باشه اونا پول عکس میکنن و بالاخره رأی مثبت به خاطر موقف از این وزیر میدن، دیگه چی امید وجود داره به این که ما بخوایم که باز هم پارلمان وزرا را یا معاون اول رئیس جمهور را به خاطر بازخواست در قبال توریستی که در پوهنتون کابل انجام شد اینا خواستن؟ آهسته آهسته مردم افغانستان متاسفانه امید خود نسبت به پروسه و نسبت به شفافیت در قبال پارلمان افغانستان هم از دست میتن و این روال اگر ادامه پیدا کنه ما هیچگاهی به صلح دست پیدا نمی کنیم، بلکه تمامش یک بازی می باشد. همی چند نفر هستن و این بازی رو به پیش می برن تا این که یک تغییر ببینیم که از کجا بالاخره خواهد آمد و مردم شدیداً نگران از این وضعیت هستند. اگر این روال ادامه پیدا کنه مردم خودش قیام میکنه و مردم خودش در قبال پارلمان در قبال حکومت خواهد ایستادن، به خاطر که بیشتر از این صبر و تحمل برشان نمانده. شما فریادهای مادرهای را شنیدین که در پوهنتون کابل به چی وضعیت اولادهای خود از دست دادن. شما شاهد از این بودین. بالاخره این یک سوال بسیار بزرگی هست که چگونه امکان داره که همچون یک گروهی بره در همچون یک مکان بزرگ تحصیلی و تعلیمی اینقدر مواد جاسازی کنه. واقعا کلی خود آدم کار نمیته به این که تایی که دستا و حلقات بزرگ در این دست نداشته باشه. اجازه بتین که سوال اخیر رو مطرح کنم خانم یاری. خانم یاری، اگر بحث جنبندی کنیم، در وضعیت سیاسی حساسی که حال افغانستان قرار داره، به یک نوع وابسته به کشورهای همسایه و مثل کشور امریکا هستیم، چی باید کرد؟ حکومت افغانستان، ارگ، چی تصمیم باید بگیره در وضعیت سیاسی که فعلا جریان داره؟ در قبال وضعیت خارجی که جریان داره، البته مردم انتظار زیر دارن که ارگ بالاخره هوشیارانه و همچنان صادقانه در قبال مردم افغانستان تصمیم داشته باشه. ساختارهایی را که ایجاد میکنن به خاطر مسئولیت مردم، اونا باید ساختارهایی باشه که بالاخره جوابدهی باشن و اگر پروسه سال افغانستان قرار است که یک پروسه ملی باشه، باید مردم شامل از این پروسه باشن، نه اینکه اونا به خاطر بقای قدرت خودشان.
و زمانی که اگر پروسه به نفع مردم افغانستان تمام میشه و نیاز شمرده میشه که اینا بزرگوارایی که وجود دارن در رأس حکومت نیاز شمرده به این میشه که اینا همچنان از خود گذشت را نشان بتن و یا همی که بالاخره از چیزهای اینا هم بگذرن، در این هم باید همو مسائل مذاکرات در نظر بگیرن و از تشکر بسیار زیاد مردم مسئول دسترسی پیدا کنن. اگر این رقم ادعای بزرگ وجود داشته باشه و قدرت نمایی ها وجود داشته باشه و بالاخره یک حلقی خاص تمام پروسه و سیاست افغانستان مدیریت کنن، ما به هیچ جایی نمی رسیم و مردم وطن پرستای از این وطن شاید که یک انقلاب بزرگ را انجام بدن. دیر از یه تمنا اغلی یاری.